د اتم پړاو شپږیزې لپاره د ډراپ مراسم تر سره شو. دا چې ټول ډلې دي لوبې چرته تر سره کیږي، په کومه نیټه لوبې کیږي، او د لوبډلو لخوا څنګه لوبغاړي واخیسته، نن بحث پدې دی. سمسور سه د اتم پړاو شپږیزې لپاره ډراپ مراسم تر سره شو، لوبې څه وخت دي؟ نږدې دي چې مراسم ورته وشوه؟ نصرت صاحب ته سلام، ټولو لیدونکو ته سلام. بلې، د ډراف مراسم د اتم پړاو شپږیزې لپاره وشول. دا یو ځل وړاندې هم شو، بیا د بانکي خدماتو او د مالی مشکلاتو له امله شپږیزه ونه شوه، او دا د یو ځل بیا ورته ډرافټ وشو. لوبډلو اتو لوبډلو مختلف لوبغاړي له ځان سره بعضې وساتل، بعضې په دغه ډرافټ کې واخیستل. لوبې به په کابل کې وي، ظاهراً همدغسې که څه هم رسمي اعلان لا نه دی شوی، خو بیا هم کابل کې کیدونکي دي. او دغه د ډرافټ مراسمو کې یو اعلان داسې وشو چې په 15 جولای باندې به لوبې پیلېږي، نو شاوخوا یوه میاشت یا څومره ورته پاتې ده، او بیا به کابل کې کیږي دا لوبې. دا وارې اته لوبډلې شوې، یاد شي کله چې آی پی ایل شروع شو لس لوبډلې شولې. مونږ بحث کولو چې آی پی ایل د هند غونډه کرکټ دا ټول اتو لس لوبډلو لپاره نه دی برابر. د افغانستان کرکټ د اتو لوبډلو لپاره جوړ دی. دغه کوم کرکټران چې لري هغه څنګه چې باید په کار وي چې اتو لوبډلې هغه شانته ولوبېږي؟ یوه خبره چې مونږ د تیرې ادارې په وخت کې دغه لوبډلې چې اته شولې، مونږ چې کوم معلومات درلودل هغه وخت داسې ویل کېده چې د هغوی هدف دا و چې ټول لوبغاړي په دغه اتو چې داسې لوبغاړی چې کوم لږ په لوړ لیول باندې لوبه کولی شي او کوي هغه پاتې نه شي له لوبډلو او په کې ځای شي. ولې دلته مشکل بیا نصرت صاحب دا دی چې تر ډیره پورې د لوبغاړو کیفیت په نظر کې نه نیول کیږي. د لوبغاړو هغه خوالی او هغه عموما تر ډیره پورې دلته د لوبډلو په ټاکلو کې ملګرتیا وي، روابط او بعضې نور داسې شیان دي، ډیلونه دي چې هغه په لومړیتوب لري، او بیا هغې نه وروسته کوم کوالټي لوبغاړی راواخیستو هغه دی. خو تر ډیره پورې په هغه لومړیو ټاپ کټګوریو کې همدغسې لوبغاړي انتخابیږي کوم چې دو سره ډیلونه وي، دو سره ملګرتیاوې وي. داسې لوبغاړي په لوړو کټګوریو کې ځان اچولی وي چې اصلا هغه د ټیټو کټګوریو وي، خو دو سره وړاندې نه خبره شوي چې زه دې اخلم، خو بیا وروسته چېر څه کیږي نو بیا به سره خبرې کوو، خو یا پیسې نه در کوم یا پور نه در کوم. دغه مسایل پکې ډیر زیات دي، او د شپږیزې کیفیت واقعیت دا دی چې او کال تر کاله د ټیټېدو په حال کې دی. د دې پر ځای چې پورته لاړ شي د ټیټېدو په حال کې دی. کیفیت لوبغاړي په خپله خوښه باندې په جوګو کټګوري کې ځان ننستل، او تر څنګ د لوبغاړو هغه څه چې لوبغاړی په کومه کټګوري کې کولی شي چې لاندې کټګوري ته راکیوزي، درې پوښتنې دي. خو زما کیفیت په سر وښکاره کوم، ته وایي چې د شپږیزې کیفیت خرابیږي، بیا به نه بس کوي، بیا نورو دوو پوښتنو ته سر وښکاره کړو. ولې خرابیږي؟ هماغه چې باید کرکټ بورډ په لاس کې وي، شپږیزه تجارتي کړی نه وي که نه، نور څه مسایل دي په ټوله نړۍ کې لیګونه تجارتي دي. ولې د تجارتي تر څنګ زیات لاس پکې د کرکټ بورډ اوسیږي، او هغوی زیاتره مسایل په خپله باندې منیج کوي. تر دلته بیا داسې نه ده، دلته د دې په وجه چې په مارکیټ نشته، دلته یو چاته یو تجار ته هغه ورکول کیږي لوبډله، بیا نو هیڅ اصول نه پلي کیږي. که اصول ورته وړاندې کیږي هم پلي کیږي نه ورباندې. وجه ښایي دا اوسیږي چې دلته دوی وایي چې په دې مارکیټ کې پیسې نشته، سرمایه ګذاري نشته، نو دوی چې کلم لوبډلې والي نو بیا دوی پوهېږي چې هر څه پکې کوي. کیفیت تر دې کچره رسېدلی نصرت صاحب چې داسې لوبغاړي پکې کپتانان شي چې اصلا نه یې پخوا کپتاني کړې وي، نه یې په دې اوس وختونو کې کوي، نه په راتلونکي کې کومه برنامه وي. بس یو څوک دی کپتان شي، مخې ته ځي، لوبغاړي دي ګډ وډ سره انتخاب شي. بعضې لوبډلې بیخي دغه اوس چې ما څومره څارلې، ډېرې داسې لوبډلې شته چې اصلا نه پکې بیټنګ مشخص دی، بال ټول بالنګ دی، یا پکې یو دوه داسې لوبډلې شته چې لږ متوازن ښکاري، نورې ټولې لوبډلې ډېرې زیاتې ګډې وډې دي. یو دوه ښه لوبغاړي روالي، نور اکثره ملګرتیاوې پالي، واسطې ډیلونه، دا مسایل پکې ډېر زیات دي. شپږیزې کیفیت یې واقعیت ډېر خراب کړی. نصرت صاحب، د لیګ تجارتي لیګونو هدف یوازې دا نه دی چې ته خلک خوشحاله وساتي، یوازې دیم هدف نه دی چې ته ښه لوبغاړي را پیدا کړي. یعنې دغه داسې لیګ دی چې باید هېڅکله کیفیت خراب نه شي. د دې هدف باید ډېر لوړ اوسیږي. د بېلګې په ډول زه تاسو ویلی شم چې
لوبغاړي ته پیدا کیږي خخه ور سره میچ ریفرن روزل کیږي ور سره لوبتاران روزل کیږي دغراز کمنټیټران دته روزل کیږي نو د ټول شین باید په نظر کې ونیول شي کیفیت د پاره خوري وشي ایواز دا نه ده چې مش په گیزه وکړو نور رسل کای زمون مخکینه نور کورنۍ کرکټ هم دغه حال کې و چې و زینوم او کرکټ نړیوال شورا د برابر ورکول کیدو او دغه شپه گیزه داسې څه چې خلک بو خلک ورته تا مال لري چې هدا کل کوالټی کرکټ کیږي ولې دغه په دې ورستیو کې وخت دا دی چې ډیر خراب شوی او غبازي خصوصي لګونه تر دې وړاندې کید کچه تر هغه حاله پورې رسیدل ام دغه ځکه خبره درو چې بل خواته لاړ نشو ته وایي چې ځینې لوبغاړي د ډیرونو په اساس غواړي چې په جګه کټګوري کې ځان وټاکي کرکټ بورډ څه اصول نه لري چې یو لوبغاړی باید دغه د لوبغاړي کیفیت ته په کتو باید دا مثلا په هغه کومې کټګوریانې چې دي څلور دي که څو کټګوریانې دي چې په هغو کې باید لوبغاړي واوسي نصره صاحب د دې مشکلاتو د حل لپاره اوس چون دوی لوبډله یو چاته ورکوي نو مداخله نشي کوي چې ته دا لوبغاړی دلته واله دا دلته ولې د پاکستان په سوپر لیګ کې په دغه وروستیو کې یو مثال داسې و چې کله مو لوبډلو لوبغاړي واخیستل شو واخیستل نو بیا هغوی ورته ویلې چې تاسو باید جبرن دوه دوه داسې لوبغاړي ځان سره واله چې ډېر ځوانان دي ښه لوبغاړي دي او هغه دي هغه ورسره یعنی هغه جبري ورباندې واخیستل ولې دلته بیا دوی اصول نه ورباندې پلي کوي نه ورباندې پلي کولی شي بس دوی دې ته ګوري خو حل لاره زما په نظر دا ده چې کرکټ بورډ باید دې چارو مدیریت په خپل لاس کې واخلي که یو مالک د لوبډلې سپانسر خپلې لوبډلې ته پیدا کولی شي نو ته کرکټ بورډ ولې نه شي پیدا کولی کولی شي دوه میاشتې درې میاشتې مخکې د دې لپاره کار یوه کاري کمیټه په کار وګماري لوبډلو ته سپانسر یې پیدا کړي مشخص اصول ورته وضع کړي تر څو هغه نوم چې کوم دی د شپږیزې هغه وساتل شي هغه کیفیت چې کوم موجود و هغه وساتل شي په دغې باندې نه کېږي چې ته یو چاته یوه لوبډله ور وسپاره او هغه چې بیا هر څه پکې کوي کپتانې څوک ټاکي څوک لوبوي څنګه کېږي څنګه نه کېږي ګټي بیلي اصلا اوس پر شپږیزه کې ګټ او بیلونه تر ډېره یوازې مینهوالو ته مهمه ده چې یو څوک دغه د زون لوبډله برلاسي وي خوشحاله وي ورته کله لوبغاړو دوته تر ډېره پورې دا مهم هم نه ده د ښه لوبغاړي لوبېږي هم نه اکثره ناست دي ګډ وډ سره لګي نو دغسې مسایل شته په شپږیزه کې مینهوالو ته لږه شانته نور هم روښانه کړي چې لوبغاړي څنګه په کټګوریو کې ځان اچوي که احیانا په هغه اوله کټګوري کې یو لوبغاړی خرڅ نه شي کولی شي دا بله کټګوري کې واخیستل شي سره کوم اصول دي زما معلومات خو دا دي نصرت صاحب چې لومړي سره اعلان کیږي چې دغه کرایټیریا لوبغاړو ته وضع شوي دغه لوبغاړي کولی شي په شپږیزه کې نوملیکنه وکړي نو بیا هماغه فرمې خپلې ډکوي خپلې کټګوریانې انتخابوي او فرمې کرکټ بورډ ته لیږل کیږي آنلاین ډول باندې بیا هلته هغوی همدغه لوبغاړي په کټګوریو ویشي ډرافټ مراسمو کې لکه په نوبتوار شکل سره هره لوبډله یو لوبغاړی په هماغه کټګورۍ کې انتخابوي خو خبره دا ده چې له وړاندې د لوبډلو مالکین یا د لوبډلو منیجمنټ مدیره پلاوی دا له لوبغاړو سره په اړیکه کې اوسیږي چې مثلا ته دغې کټګورۍ کې ځان واچوه زه دې په همدغې کټګورۍ کې اخلم خو بیا ښایي پیسې مسې سره دا مشکلات و چې پیسې به نه ورکول کېدې په تېره کې دا ډېر جنجالونه و او دغه اوس هم نو لکه مخکې چې ما وویل که کرکټ بورډ دغه مسایل په خپل لاس کې وخلي نو کولی شي دا د پیسو مسله هم حل شي او لوبغاړو ته هغه څومره پیسې چې واقعي حق دی هغه ورکړل شي لوبډلې خو تا په څو وار یاده کړله چې واسطه ده او پیسه ده او دا کیسې ډېر دي د دې وړاندې مونږ ځینې مثالونه لرو چې ستا د خبرو په طرفداري زه یو خبره وکړم چې ځینو لوبډلو لوبغاړو ته تر بلې سیزنه پورې هم پیسې لا نه وې ورکړې داسې کیسې هم وي لا داسې هم خبرې وې واره چې په شپږیزه کې بولي وشو چې ځینې د کرکټ د ملي لوبډلې ځینې سینیور لوبغاړو همداسې کار کړی چې ځینو لوبغاړو ته بیلو چې زه تا خلم په دونه روپیو باندې خو بیا به ما تا سره ډیل واوسي دا مسایل هم ډېر وه اصول باید د لوبډلو لپاره چې وټاکل شي معیار هغه شان ته هم په نظر کې نه نیول کېږي دغه ټول مسایلو سره سره لوبډلې څنګه وي تا وکتلې هغه شان چې په کار وه باید یو لوبډله له بلې لوبډلې سره چې مقابله اوسېږي هغه ایوریج لوبډلې اوسي هغه شان ته جوړې شوي نه نصرت صاحب په هېڅ صورت په شکل شپږیزه کې لوبډلې متوازنې نه دي یوازې یوه لوبډله یا دوه لوبډلې داسې دي چې سړی ویلی شي چې ښې لوبډلې دي لوبغاړي ډېر ښه لوبغاړي ځان ته ټاکلي نور ډېرې داسې لوبډلې ټاکل شوي چې ګډې وډې دي بعضې لکه زه تاسو ته یو مثال د بوست لوبډلې در کوم که د بوست لوبډله تاسو وګورئ ډېر کم بیټنګ پکې ده ډېر
دومره کمزور لا معلومړي سره معلومیږي چې سم د شپږیز شلوريزي لوبي دی خای د لوبغاړي خېل او ګل کسنګ چې پیل کې ګجرات لوبي وګړي ولې ته خو باید دغه د لوبډل توازن وساتي باید یو خپل ته مداخله د کرکټ بورډ ډیره ضرور ده او کرکټ بورډ ځکه مداخله نشي کوي چې مالی مارکیټ ګډوډ دي نو زما نظر دا دی چې دوی باید خپل تصمیم ونیسي خپل باید لاس په کار شي یو ډلګیو ته څو میاشتې مخکې وګوماري تر څو پورې سپانسر پیدا کړي لوبډلې خپل اعلان ته ځوانه شي او همدلته خپل لوبغاړي ورته وټاکي برابرې کړي او ډېر ښې متوازنې لوبډلې وټاکي یو پښتنه وروستۍ پښتنه کوم بیا له مینهوالو سره خدای پاماني کوو آی پی ایل هغه لیګ دی چې هند دغه لیګ داسې وخت کې کوي چې عموما یو نړیوال ایونټ واوسیږي یا 20 ورلد کپ یا ون ډے ورلد کپ وي یا له مخکې سره له آی پی ایل پای ته رسېدو سره دوی یو غټ ملک په ټور وي انګلینډ ته استرالیا ته نیوزیلینډ ته وي د آی پی ایل نه غوښتنه راخلي ټیم ته داخلي ویټالی بلاست چې همداسې ونیسه بیګ باشه داسې ونیسه سوپر لیګ داسې ونیسه د پاکستان افغانستان هم په همدغه لیول باندې کوشش کړی هر وار چې موږ تاسې عیني شاهدانې چې شپږیزه ترسره شي د دې خلکو غړي راولي راسنې ټیم ته یوسي صحیح ده چې دا کار دې وکړي د هغو سره د ځان سیل کړي خو له دغه معیار سره په کار داسې ده چې له دغه شپږیز نه د غوړو لوبډله راولي وغه د ملي لوبډلې برخه دي کې نصرت صاحب دوی له شپږیزې تر ډیره پورې لوبغاړي نه دي راوستلي ډیر کم په ټول پړاو کې دوی یو یا دوه داسې لوبغاړي پیدا کړي هغه هم زه به ستاسو نظر سره تر ډیره موافق زه مقصد مې دا ده چې ځینې هغه لوبغاړي چې د ملي لوبډله کې زیان جوړیږي پټنس خراب وي خو دلته چې د وړو لوبغاړو باندې ښه سکور وکړي او بیا راشي بس د احتمال د لوبډلې برخه وسی ډراپ چې کله شپږیزه کې دوی ښه وچلیږي بیا راشي د لوبډلې برخه زما مقصد دغه دی ما سمه ده په دې برخه کې بیا واقعیت دا ده چې د کابل لوبغاړي نه هغومره معیاري دي نه بونډري هغومره لوی دي نه دلته دغه پیچونه هغومره مخ دي چې سړی دي شپږیزه معیار کې لوبډله دي وټاکي د لوبډلو دپاره په ملي کچه د لوبېدو دپاره باید خاص معیارات موجود وي چې هغې نه معلومداره درې فټنس او دا مسایل ټول دي دا باید په نظر کې ونیول شي لوبډله باید د اوږد مهال لپاره جوړه شي یوازې شپږیزه نه کیدلی شي ته یو نفر دوه نفره راولې لوبډلې ته ولې په دې معنا نه چې ټول هغه شپږیزه کې لوبېدلې چې ځکه دلته خو زاړه لوبغاړي بلد هم دي بونډریان هم لنډې دي شاټونه وایي درز غوبلې رخصتې نو موقعیت دا دی چې هغو پکې ښځه لیږي او لوبې کوي او بیا ملي لوبډلې ته راولې بیا خو بهر کې میدانونه هم لوی دي لوبغاړي چې دي ورسره په وړاندې مقابل کې قوي دي بالران نو بیا خو هلته نه شي کوي مننه سمسور صاحب درنو مینهوالو په 15 د جولای باندې به د شپږیزې اتم پړاو ترسره کیږي د دې لپاره مراسم ترسره شوه لکه موږ چې په خپلو خبرو کې وویلې څنګه چې په کار به هغه شانته د لوبډلو مالکانو ځان دپاره لوبډلې وانخیستې دلته یوازینۍ مسله چې په پام کې نیول شوې ده هغه بزنس دی چې یو لوبډله څنګه وغواړي د دغې لوبو له لارې پیسې تر پیدا کړي ځکه چې تجارتي ده کرکټ بورډ ځان بیخي اړخته کړی دی صرف یوازې 100 روپۍ چې دوته په ګوتو ورشي هماغه د دوته بس دي د دوی په آن باندې نو امید به وساتو چې شپږیزه خطر سره شي دغه کومې لوبډلې چې دي تر منځ ښې لوبې ترسره شي مینهوال دلته خوښ شي او لوبغاړو ته لاړ شي اوس موږ له تاسو اجازه اخلو